د روغو خلکو خار دی کډن غاړه لیونیو مونږ دواړه لیونیو اوسیږو به په غرونو کې په شاړه لیونیو مونږ دواړه لیونیو دا خار د روغو خلکو دی په چای سکار نشته په مینه محبت او په وفا یې سکار نشته په ننګ سکار نشته په حیا یې سکار نشته په تا یې سکار نشته نو په ما یې سکار نشته زه تا ته او ته ما ته پکې جاړه لیوني یو مونږ دواړه لیوني مونږ کله د دې ښار په سیاست باندې پوهیږو مونږ کله په دوکا منافقت باندې پوهیږو سړیه پښتانه یو په الفت باندې پوهیږو قسم دی که په ټکي د نفرت باندې پوهیږو چې څوک راکوي لاس ورکوو غاړه لیوني یو مونږ دواړه لیوني یو مونږ تل د دغه ښار د خوشحالۍ خبره کړې مونږ تل د امنیت او سوکالۍ خبره کړې مونږ تل د اخوت او ورورولۍ خبره کړې خو تا راته په ژبه د ګولۍ خبره کړې په خپلو وینو رنګ خونه ویجاړه لیوني یو مونږ دواړه لیوني یو ته هلته کې په ځان او زه دلته کې په ځان یم ته هلته اویزان او زه دلته اویزان یم ته هم پښتون افغان او زه هم پښتون افغان یم دا ځکه شاهد وایي چې موږ دواړه لیوني یو موږ دواړه لیوني یو اوسیږو به په غرونو کې په شاړه لیوني یو موږ دواړه لیوني یو چې ساقي دی میخانه ده او ډک جام دی که راځې بس تا ته انتظار دی او ناکام دی که راځې بیا هغه د سین غاړه د ماښام دی که راځې زمونږ هم د صبر حد تمام دی که راځې اشنا په دولاسي درته سلام دی که راځې زمونږ درته په زړو کې احترام دی که راځې سبا ته احتجاج دی سر عام دی که راځې بس ته اراده وکنه یو ګام دی که راځې او خبرې ډیر په بد حال کې د قام دی که راځې خوشاله هر پښتون د وخت غلام دی که راځې خبرې ډیر په بد حال کې د قام دی که راځې خوشاله هر پښتون د وخت غلام دی که راځې او منمه یوسف مخې به راټول وي په محفل کې شاهده ستا خپل ځای او خپل مقام دی که راځې ارمانه نظم درته وایم صحیح ده چې په ورځ به پکې ګرځم په شپه به پکې ګرځم ګریوان به مې سپړدلی وي ښکاره به پکې ګرځم ته به پکې نه ګرځې او زه به پکې ګرځم د پلار نیکه وطن مې دی ډاډه به پکې ګرځم نو د امن نمونې سپینې کونترې دې ګوا وي دا کونډې یتیمان او دا تورسرې دې ګوا وي